حقیقت نیست. حقیقت با پاکستان که نیست، نه چلیگی. سوره زی ویشتو. ویش را دزیر که داره دی. CCTV کامرو را گریسیدی. پکارش داغی ویریفیکیشن با قومی سطح بندی ویش. دشاه سیر نوی پدیم لالا گیدلی و سینه مانی پدر ساپ پدی زرده گیدلی. کدا محمد زاده شهید لا قاتلان پیدا نشو نه مطلب دا چې حق وبللا او باطل وګټلا پجب گمشا بهر ظلم باندې چپ پاتشا سوک چریشتیا وای انصاف کوي کفن درسی بسم الله الرحمن الرحیم شروع پا نام در رب ذوالجلال منگا چیز کلوینو نو پکی بایو واقع رات لا یو ولی اللہ ویغا تو کش دیکی ڈاکوانو املاو کڑا مرسی جیو تولتے ہوئے تاثر سی تاثر کی اور تیرا ماں سر دونے پیسی دی ہے وہ مخصتہ تھا لیشی وہاں جو خوششتا ہے نا نوشتا مالا مور دی لمن لانے میں گنڈلی دی چلو اس تیوی کتے ہاں وہ دا ہو لے تاب اگر نکاو کنا وینا ماں تے مور ویسی درو بنے وے رشتی آپا وے پا ما شموہ لکے ماں دا وقیات کتلی دی ٹول وقتلی دا شتا کنا رشتیا وایا خوش پا کم نظام کی رشتیا تا وجنی بیا بس رسکے ہاں سیبا ماتا خو پنی صاحب کے وی رشتیا وایا بے بے میں در اوم وایا دے ٹول تا سارا مہم قاری سے بہت داجی میں بھی رشتیا وایا منگ رشتیا وی مالا کہا ہو سوک دے مڑکی دا محمد زادہ دا اگر ادھر رشتیا ہوئے نیو ویش گولو نے زیاد ویشتا محمد زادہ رشتے ہوئے حالانکہ مکٹولو سارا خلیشتا خو اصل خلو محمد زادہ سارا وا دا منگ سارا دا خلی اسی خلی دی دا دا خوراک دی محمد زادہ سارا دا خلو دا حق وا دعا دا خیرالو قدر منو اوڑے خکولی سڑے رانا خوڑے پلارے مولار دا دا چکم خلق دعا لر اغلیم مولار دی منگا مولا دے ماد گوڑا واز لرالو مو ایرا او سمجھے دعا کولے نو ماں پاکی دا دعا کولے میں خدا پاک انگلم دا سے دا عزت مرگ را کی جاسے پا شہانہ تری کم روشن خبی سکو سو ہم پا خیات کی کرا علی صاحب اول خود دعا کو اس تا جو دا خود دعا ضرورت مجھتا ہو او شہید دے خو بارال دعا کو اس تا سولے خود پاک صدر کی بچے دیر خوگی او اس تا سوزوے ہو اللہ تعالیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر صبر در کی آہ خود ہے اگر درجات نورم بلن کی صبر ویلگوارے عجی صاحب زبس سوئے مرون حوض باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم محمد زادہ دوہزار پانچ کیا بچے کے دا پیخور دا یونیورسٹی نا دا ایم ایڈی گری مکلا پا جیوگرافی کے دا خوالا تعلیم تھا تعلیم افتو جی راغ ہے پدے خلق بس منگا ڈیرے منڈے تڑے والے پاٹھے والے ہو کہ غیر پاٹھے والے ہو چہر دلہ جاب بار کہیں دلہ جاب بار کہیں ہچھم یہ مسلمان دلہ سے جاب بار نکم ٹسٹو نہ ہو کروا یو زی بل زی کی خسم ازا اس کلمہ نکلنا آخر دا چھ حق دا شورو کو چہرہ پدے ملک کے منشیات خرسی گی آئیس خرسی گی پا
پاوډر خرسيږي د دې د مخنیوي وشي او دا آئنده نوې نسل ټول تباه شو نو په دې به تمام ډېرې خبرې وکړې چې بچیا حقیقت نشته حقیقت په پاکستان کې نشته نه چلیږي فقط لاړ شه هغې نه بعد چې د دا کولې کچري چې کومه شوې وه په دې درګۍ په غټ جومات کې د جمعې ورځ وه د هغې نه بعد د ته خپله اندازه ولګېده د یو ټیر سیټس په مغمنو ولګو چې که زما څه قسمه نقصان وشو نو زما به دا ډی سي الطاف شیخ دا دلته دا اے سی نم رانا ایر شو فواد اے سی او ڈبل اے سی زما به دا څلور کسان ذمہ واری جی او دا یې ولیکل او دا یې په موبایل کې پراته دي آلریډي په هغې کې چې کوم دی پرون د څلورمې بجو پر دا مظاهره وه هغه دلته په چوک کې پروت و او خلکو دا احتجاج وکړ الله دې ورسره ډېر زیات ښه وکړي شپږ شپږ نیمې ګنټې روډ بندول دا ډېره ګرانه خبره ده جی لاش پروت و جی بعد د څلورو بجو نه ما لاش واغستو کیسه ویلي وو په جومات کې ډېر ته دا ویلي وو چې جی تاسو وایه چې کرپشن نشته په یوه نالۍ باندې لس زره روپۍ لګي په هغې کې چې کوم دی نه تاسو ولکه روپۍ ایستلي دي تاسو وایه چې یاره کرپشن نشته د هغې نه دلته دا مسله جوړه شوه دغه دوه وازه ده اوچت کړي وو چې یاره د کرپشن تاسو وایه نشته کرپشن شته او بل داره چې دا منشیات دا دې ختم کړی شي نوی نسل ټول تباه شو دغه ده خبرې اترې وي دغه کار و څو ورځې وویشته وویش ورځه جي لګېدلې دی او جی بس بد به ډېر وو ځکه په غونډ چاجر وو په دغه کوڅه کې دغه مخامخ کوڅه ده په خپله کوڅه کې مرګۍ نه راکوشي دومره ډزې کور د خو به تاسو هم کټه چولي نو بس څه به وایي خو چې یو غر و نو بس جی چې زه راوتمه او زه ور ورسېدم بس دا صرف دا وخت کې وو بس نور پکې بیا څه نه وو او جی نه نه جی غږ ته جوړ کړی نه دی جی او بس دغه انتظامیه ده او دغه کار دی زه حکومت ته دا ریکوست کوم چې دا څلور ونه کسان زه په ملکنډو یو زه نه غواړم دا کسان اوس هم په کورسو دي که نه نه جی دی یو څه سسپینډ دی ڈی سی نور بحال دي او جی نور بحال دي درې ونه بحال دي او ما په تویلې چې څلور کسان به په ډویژن نه وي او زه به دینه تپوس کوم چې یاره زما دا زوی ستاسو څنګه په پلان مړ شو صوبیدار میجر په چوټۍ د ساګور د تانه صوبیدار وېزه په باړه کې مار مرزا راشي هغه زما دا و کې روزنامچا کوي تپوس نشتا نو مار سو راځي چې دا ولي و شو سچ لو شو سونه شو توخې واغسته و شو روان نکړو لاړ روان شو خانه تر او جی بس خدمت تاسو چې پرون علاش هو دا شهید محمد زاده نو تاسو سره چا خبره تر وکړي چې تاسو احتجاج د ما د سبا مجګره پورې جی پیر مصور او د پیخور خلیل فضل الهی ام بی اے دوی دوانو زما تسری کړی د مالې لیکل کړی دی جوډیشنل انکوائری په دې کې مقرر کړی دا کاپتا کې کوي که درې ورځې کې کوي خو ما ایسې ته ویلې چې سبا مازدیګر پورې تا ته ټایم دی که ته مرزم راکولی شي خط ګنې زه به سبا د فوجي قلمه ته انشاءالله احتجاج کوم او هلته به پروت یم او خلک هم راورسوي که خیر وي محمد زاده د دې ځای د حق آواز دی دا به انشاءالله ختمیږي نه دا قافله به درنیږي او د دې ځای چې څومره منشیات فروش دي یا قبضه مافیا ده یا نور داسې بدرنګ خلک دي د خور د خلاف په کار دي چې تاسو دا قافله نور هم مضبوطه کړي اخری تپوس دا کوم چې تاسو د توی چې رښتیا وایا یا رښتیا مو وایا ما خو د سب جان دا وای چې نه چلیږي په پاکستان کې حقیقت چلیږي نه او جی غپلیټ چلیږي حقیقت نه چلیږي او جی اجی اکرم خان اصلاحی گرین جرګې صدر تحصیلی درګه زه خو کو تاسو ته دغه چې ما څنګه واورېدل محمد زاده سره ډیر نږدې تعلقات زکه چې سوشل ورکرو خو حقیقت خبره ده څنګه چې د دې والد صاحب وې نو نن پر اشتیا باندې چې کم دی نو چې کم سړی هغه وسپینې سپینې ما وایې کو جون کوي هغه مسله ده بس رښتیا وې پر اشتیا باندې چې کم دی لاړ ډیر یو نر نډر سړی
الله تعالی دی وبخي خو زه د دې والد صاحب ته د یو مبارکي پستا غد مرګ ورکوم چې کم کوریج سوشل میډیا دغه اخبار نه وګوره تاسو د دې رااله نو دون دغه په جم دغه باندې جمدانه باندې دغه دون نوم نو څنګه چې ان شاء الله دغه په دغه باندې او یقیني ته هم چې زړه خو په زما درد کې زما ډیر یونس دې مرګ لري الله تعالی دی وبخي جنت الفردوس انداز خو اصلاحي جرګه چلاوي چې د خپل کار مضبوط کړي او حکومت ته د خلکو ته دی ولستا پولیستا لیویستا پگوتا کې چې دا غل دی بالکل دی منشيات خرسي کپ دې چپاتې شو نو نه نو نسل تبا کیږي شهید نو پدې کې تاسو ضرور پلی سوا چوي ان شاء الله او وکیل سي څنګه سيادت خره تاسو خو سيادت مخه لري کنه ډېر مې باندې جي تاسو دومره تکلیف کو زمونږه د غریب خانې ته راتګو کو ممزاده یو ډېر تکړه سړیو بول نډر سړیو او کل سړیو او حقیقت پسند سړیو او څنګه چې ناظم صاحب چې سپین سپین مو وایا نو هغه به سپین سپین ویلې او د یو مافیا خلاف نو هغه چې څومره مافیاز دي خو زه په دې خبره باندې د اوسه پورې ونه رسیدم چې دا مافیاز به څوک کنټرول کوي چې وزیر اعظم وایي چې زما سره دې علاج نشته او دا خو د شمار خلق دی دا خو دومره خلق نه کده معاشره کې موږ روالو نو دا خو د مالګ برابر دی په وړو کې محمد زاده خو د ریاست په غی کې رښتیا ویلو او د ریاست په غی کې ویلو په جمعات کې ویلو او په جمعات کې د وی تاسو قران روالي نه رک خرصوم نه پودر خرصوم نه کرپشن کوم نه د غل سړی مرګره او د برما ویل چې به ما ته خطر ده او دا خطرې خپل وصیت کې د ویچره ما درچا چا نه خطر ده هغه ویل دي هغه په فیسبوک باندې شیر کړم دي اوس زه په دې نه پویګم چې ټیټ ټایم د سي دوه مرګونه کیږي او دا غي کنیکشن هم دغه بل مرګره هم د سره په دې خبرو کې عمریات هغه مرګره او ډیسټریکټ دغه ممبر هم پاتې شو او په دې باندې خاموشي کیږي او نامعلوم ایف آی آر دي او نامعلوم ایف آی آر دي او سسپنشن دي دغه ډی سی او ای سی د دې نه لاړ شي په خو پوسټونو باندې بل ځای کېنی دا دې زمونږه دا ریکوست د محمد زاده زما ضرور پښنو انتهی نر سړیو چې جوډیشل انکوایری دی وشي زمنګ د انتظامی د دې دغه نه لکه اغه زمونږ دغه نشته ایوم نشته دلته چې هغه ته لکه زمونږ لیوی د سیو پوزیشن باندې نخ تکړه خلک دي خو اغه ټریننګز هغه دغه نشته سی سی ټی وی کیمرو راګیسی دي په کار چې دغه ویریفیکیشن په قومي سره باندې وشي لیویز غنی د انویسټیګیشن اول سره دون ارګنایز نه دي ارګنایز هغه ته ټریننګ سنټر نشته هغه ته هغه پراپرلی ټریننګ نه دی ورکړل شوی لکه څنګه چې پولیس ته هغه هغه پراپرلی دغه نشته الوکیشن اف فنډز نشته چې هغه ته ورکړل شوی هغه څنګه وو کی نو زمونږ دا ریکوست چې جوډیشل انکوایری دی وشي دا محمد زاده چې چانه خط چاتو هغه خپل فیسبوک باندې شیر کړی دي چار چاپیره خلکو کتلې دي په دې جمعات کې چې کومه خبرې شوې دي دا لاست هم د دینه هر څه واضح دي نو دا خلاف چې کوم دې کاغه انتظامی خلک دي کاغه سیاسي خلک دي کاغه عام کارکنان دي کاغه ډرګ مافیاز دي او هغه خو په خپل نه نشي کولای نه تماشي کولای نه دغه سپورټ کو خو زما استاد دې خلکو د پاره دا جدي جهد کو او هغه شهید دي هغه تمه د شهادت هغه مبارکي ورکو او هغه موږ فخر کو مهرباني تاسو سره به خبره لګ شان مخکې کوم په پاکستان کې چې کوم مسله نه حل کیږي او درنی وي هم د غشتاو شان منډي تړي نو دوی سره حکومت سره چوسنی نه غیته وي جوډیشل انکوایری پاکستان جوړ شوی تر دې حاله پورې وکیل صاحب خو خیال سره د کمی جوډیشل انکوایری چتا سره تیز راو تیرا خو یاد ساته چې کیږي خو بکی خوش وږي دا جوډیشل انکوایری یادا چې سر چالي کړي دی دا سره تور سره دا سړی پیدا کې دا سړی پیدا کې چې دا چا وجلې دی او یار ساته دا به جی اس کرن پټیږي د دې کالج کیمرې ارس سی ډی آر چکم دی دا اے سی وړې دی مال نه راکې او جی سړی معلوم دی هر څه معلوم دی ز د دین دا ته پوس کوم چې ولې نه ګری یو ولې نه ګری پاریږي او جی ویډیو دی چې کلیر نه کنه دا ویډیو کلیر نه دا الډی دومره ریسرچ شوی دی په دې باندې چې د شپې تصویر وکاګه او دا باندې کوډنګ وکړه بالکل ته به کلیر خي چې دا مطلب دغه دی ولی دا خیر ریسرچ پر پاکستان کې شته راي ولا کنه دی ویډیو ته دی باندې کوډنګ وکړه سو کې کول غواړي کو کول غواړي زما خپل مرګره دی په دې باندې ریسرچ کړی دی د شپې تصویر وکاګه کوډنګ کې دا بالکل کلیر کټ پکچر راځي چې دا کس دسه دی زما دا وایي ما چې کده محمد زاده قاتل گرفتار نشو نو دې مطلب دا دی چې سمګلر وغټلا دا محمد زاده شهید دا قاتلان کفر کردار ته ونه رسیدل نو یاد ساته چې ریاستو بیللا دا محمد زاده شهید دا قاتلان پیدا نشو نو دې مطلب دا دی چې حق بیللا او باطل وغټلا
که دا محمد زاده شهید دا قاتلان پیدا نشو نو بیا بچو ته مو وایه چې رښتیا وایه بیا بچو ته دروغ وایه بچې ته مې پکار یې ستا جون مې پکار دی که دا محمد زاده شهید دا قاتلان پیدا نشو یاد ساتې نو بیا د دې ځای ګندګیر د دې ځای بدرنګ سړی د دې ځای هغه سړی چې هغه تا خرڅوي ستا د بچې مستقبل ته تیلې وایي هغه به پکلو مټ بیا دا پوډر خرڅوي آیس به خرڅوي او په کوسه کوسه به یې خرڅوي او آخري خبر ته دا کوم چې که په دې شي ستاسو چې پاتې شوې چې بهیې دا قاتلان پیدا نه شو او دا فایل هم د ندوڼو یوړو نو بیا دې ته تیار اوسه چې ستا ګلاړې به هم سبا آیس کی سبا پوډرس کی اخ او هغه قاتل به او هغه اسمالر به کلو ګرځي ځکه چې په دې مالت کې په دې علاقه کې او په دې کې پی کے کې با محمد زاده غوندې کې خلک نه وي ځکه با ستا او زما د بچي مستقبل سوځي په دې وطن کې دونه غریبي ده چې د یو ټیم رزق دارک لګي د بل نه لګي په دې ځای کې چې محمد زاده یونیورسٹی پورې تیرې دی پلار نه ته پوسوکا د بزان لا اختر شو قدر له جامې نه کړي خو د محمد زاده د فیس ته پاره به منډې والی دا پښتو وطن دی پلاران خرڅ کوي خو پر خودداري نه خرڅي خو چر کې چې بچې سبق وي ماسټر ته چې بچې رشي زمانه ته پوسوکا زبا زوی پبلک سکول ته ځي دریم کې دی د پیسو نه به دې خلاص کی ماسټر خو ډېره لویه خبره ده بیا چې یو سړی بام ته ورسي ته ولې بیا وش ډزولې دا پلار حق دی درې خاغلو حق دی چې هغه قاتل دوی ته والی شي رورې ولاړې سره خبرې کوم وایه زویا بس په دې کې به زه څه ووایم خو وزیر اعلی صاحب او دې غونډو نوټس یې اغوستي آلریډي صرف نوټس یې دي عملي کار د اوسه پورې ترلاسه نه شو بل سی سی ټی وی پورټیج وی د کیمرا نمبر چې خی د دې کار نه دی یوازې دې ته خو دوه نور کیمرې لګېدلې په دې لارو کوڅو کې نور کیمرې لګې دوی د اوسه پورې هغه ونه کتي لکه ما به مطمئن کوي پسا دوی به گرفتاری وکړي هر څه وکړي کچالې به کې ریمانډ یا وغیرہ څه ورکړو هغه هم زما غټ دښمن دی ما ته سبته دوی څوک شوت کړي تاسو جی فکسنګ د پاره وینا کړی دا جی جی فکسنګ زموږ په خپل ایم پی ایس راغلی پیر مصور غازی چې زه به سبا دلته سیستم راوړم خو تر د اوسه پورې رانلې ځکه تقریبا څه 38 یا 40 غنټې وشوې اوسه پورې راونه رسېد دا هغه د مرګ دلته یو جرګه و زموږ فورینو څه چیړ مړ کړی نو بیا هغې ته راونه رسېد چې کله راورسېد هغه جرګه وشوه نو بیا دوی د دې ملګري سره دې کوسې په دې خوله کې په ګاډي کې ناست وو چې دې څنګه دې کوسې ته شوې دې دوه کسان په موټرسایکل سوار راله لایټ بند او بس شاتنیا کس سر چې کوم هغه سره کلاشن کوپ په ویډیو کې ښکاري نو چې کله هغه په د پایر کړی نو یو ډز یا دوه ډزه شوې بس بیا دغې نښتې ګولې نښتې ده بس جاجه بیا ایسته بورډ راخلی نه ګولې دلته پرته لیو والا سره ده او سی سی ټی فوټی چې دین وایي کې قاتلان ښکاري نه بس صادرې اچولې دي تک تورې صادرې دي یو ورته ودرېږي ټرنو کې واتې کوشي بس په د پایرو کې هغه چې څنګه مخ راړولې بس په دې لاس او په دې غونډ غوږ نه یو ګولې وتی وه او بس صرف سینې باندې چې کم دی غونډ د شا سیډ نه په دې ملا لګېدلې او سینې باندې په رسا په دې زړه لګېدلې او په زړه ته ګولې وتی ده الله تعالی تاسو ټوله صبر درکې او محمد زاده د نوي کول لپاره یو مثال ګرځېدلې تاسو ټوله عمر کې در کوم مر حق ته هر سړی به مري خو چې داسې په نفتوب کوم سړی لاړ شي نو دا د هر سړی زما په خیال چې زما غوندې کې خلکو خو ارزو ارزو وي چې داسې په نفتوب دی سړی لاړ شي الله تاسو ټوله صبر درکې یو جهان مر زاده شهید ستاسو کیږي زما وخه یو ستاسو وخه ما سره خور ده دا کلی کچهری و جمعات کې دا کلی کچهری و جمعات کې دلته درګه کې او هغه کې مطلب دا بیان کړی دی الډی ویډیو باندې دغه باندې چلیږي فیسبوک باندې دا چې وښول نو لکه خور ورته په رنګم وکړه په مستان باندې
چرور سوال در تکومه خلا ربانه کې نو دا خلق دینه پری دی مطلب د چ سوې دا نه کیږي ونی مول کې خبر ته بجړم فل الله او مطلب دا کوم شپه منځ دا ولګې د ما غې ته ویم نه ما ته څه چلو شو ما زړه چا وښتو ما ورته وښتو ما زخمی دی ما خو ته دی ویلو چې مړلې زه کور نه راوتم ما پسې ګرځېدل ما مې ورور ته وی تراشه ما دوی ته سموای خو زه تاسو مشوره کوم نو موږ بار ته خپل کور مخې ته ووتلو دا به ما پسې راغله ما ورته ته ځان تیار کړم زه چې زو ما يردې ما یې زخمی دی هسپتال کې دلته د رښتې او انجام ټولو ته معلومی چې مرګ دی نو او دبه ویمو دا چې الته راغله دی خور ورته چې مرګ بس یو ورځ مرګ دی بس مړل شمه لکه وزو زو چې ما خپل یو میشن دی حکومت دی زمانه په قدار شي بس دبه دا خبره وزه بلها مړی دی قدر منو بلها سلی دی او بلها کدبی دی چپی نمون دی چزوے والے پلانکے پلانکے والے پلانکے او قدر منو شہیدان خواسی موی چوی نمری او یو بل شہرے چغم نمری او اگر ایک کردار سڑے خورین شی خو کردار ټول عمر پاتې محمد زاده شهید داد حق وینا بیرغ دے داد حق مرګره پکار د چې بام تر رسیدلې دا قافله ډېره مضبوطه شوې وي او دا چمن دا ټول سمګلران ختم شوې وي خو نه لګی داسې چې په دې نظام کې د رښتیا او ذهن نشته لگی دا سے چھ دلتا حق وے بیا با وجہ لے کیے گے نوی پا جبا گونگ شا پا ہر ظلم باندے چپ پاتے شا پا جبا گونگ شا پا ہر ظلم باندے چپ پاتے شا سوک چھ رشتیا ہوئی انصاف کوی کفن ترسی کفن ترسی زما خټای چې خوش تکړه بسوري وبتا وجنم لمبر